بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نامه د هغې پاک ذات چې ډیر بخښونکی او مهربانه دی. د انګلیش ټو پښتو لرننګ زده کوونکو، زه راغلمه ستاسو دپاره د یو بل نوي کلاس سره. په دې نن کلاس کې مې ستاسو دپاره ستاسو د انګلیش ښه کېدو دپاره د انګلیش واړه سینټنسز راوړي دي، یعنی د 2 ټکو او د 3 ټکو، چې د دې نه به ستاسو انګلیش هم ښه شي د دې کلاس سره، او د دې نه به تاسو د انګلیش روانوالی هم زده کړئ. صحیح ده؟ کلاس شروع کومه. د کلاس په شروع کېدو باندې تاسو هم بسم الله ووایئ، او زه به یې هم شروع د بسم الله نه وکړم. ګورئ جی، مونږ خبره کوو که نه، سیم ټو یو د دې مطلب دی ستا په شان. same to you، ستا پشان. go out، بهر ځه، بهر ځه، د دې کمرې نه د دې کوټې نه بهر ځه. go out، بهر ځه. at least به تاسو ډیر اورئ. د at least مطلب دی کم از کم. مونږ وایو که نه چې کم څه کم، نو دا د at least د دې دپاره مونږ انګلیش ویلی شو at least. be patient، د بی پیشنٹ مطلب دی صبر کوه. مونږ وایو که نه چې خیر ده یار صبر کوه. بی پیشنٹ، صبر کوه. ډونټ کال نیمز، د ډونټ کال نیمز مطلب دی کنزل مه کوه. صحیح ده؟ که تاسو چاته وایئ چې کنزل مه کوه، نو داسې هم ویلی شئ ډونټ کال نیمز، کنزل مه کوه. ټیک ا بات، ولامبه، ورشه ولامبه. ټیک ا بات. هری اپ، تادی وکه. شابه ناوخته دی، تادی وکه. هری اپ، تادی وکه. لوک ایٹ دیر، هلته وګوره. لوک ایٹ دیر، هلته وګوره. لیسن ټو ادرس، د نورو واوره. بس هره ورځ خپله کوي او خپل ذهن دی دی نن د نورو واوره. صحیح ده؟ لیسن ټو ادرس، د نورو واوره چې نور خلق څه وایي. ټرای اټ، په دې کوشش وکړه. ټرای اټ، په دې کوشش وکړه. نو یو ټرای، اوس ته کوشش وکړه. مونږ وایو که نه چې اوس به وشي یار، ته اوس کوشش وکړه. نو یو ټرای، اوس ته کوشش وکړه. ګیف می، مال راکړه. که چا سره څه څیز وي او تاسو هغه ته وایئ چې مال راکړه، نو ګیف می، مال راکړه. بیا داسې هم ویلی شئ سپیک ټروت، رښتیا وایه. دروغ ونه وایي، رښتیا وایه. سپیک ټروت، رښتیا وایه. اهیډ آف آل، د اهیډ آف آل مطلب دی د ټولو نه مخکې. اهیډ آف آل، د ټولو نه مخکې. لیسن ټو می، ما واوره. زه څه وایم یار، ما واوره. لیسن ټو می، ما واوره. ډونټ جمپ، دانګ مه وهه. صحیح ده؟ دومره دانګونه مه وهه، خپه به دې ماته شي. ډونټ جمپ، دانګ مه وهه. with us، د with us مطلب دی مونږ سره. with us، مونږ سره. why so، داسې ولې. why so، داسې ولې. مونږ وایو که نه چې داسې ولې وشو، نو که تاسو وایئ چې داسې ولې. why so. with him، د with him مطلب دی د هغه سره. بیا دی with me، ما سره. with their، د هغوی سره. with their، د هغوی سره. with all، د ټولو سره. with all، د ټولو سره. in front of me، زما مخې ته. دا څیز یار زما مخې ته دی. in front of me، زما مخې ته. یا دا کس زما مخې ته دی، نو تاسو ویلی شئ چې this person is front of me، یعنی دا کس زما مخې ته دی. without you، ستانه بغیر. دا کار زه ستانه بغیر نشم کولی.
I don't do this work without you. صحیح ده. تاسو ویلی شئ I don't do without I don't do this work without you. ستانا بغیر زه دا کار نشم کولی. د without مطلب دی without you مطلب ستانا بغیر. Don't fight. جنگ مکوه. جنگ هیڅ ښه شی نه دی. جنگ هیڅ کله مکوه. Don't fight. جنگ مکوه. This one. دا یو. زما دا یو خوښ دی. I like this one. صحیح ده. That one. خغه یو. زما خغه یو خوښ دی. I like that one. د دې نه تاسو ګورئ ډیر انګلیش جوړولی شئ. داسې که تاسو لږ هم روان شئ نو د داسې وړو وړو سنټنس نه تاسو ډیر انګلیش ویل زده کولی شئ. کلاس ته په مخ کې باندې ګورئ. Like you. ستا پشان. Like you. ستا پشان. Like you. ستا پشان. Just like you. او که تاسو وایئ چې بیخي ستا پشان نو بیا ویلی شئ Just like you. بیخي ستا پشان. Take care. د ځان خیال ساته. تاسو به دا سنټنس ډیر اورئ. د دې مطلب دی د ځان خیال ساته. Take care. د ځان خیال ساته. Ahead of us. د مونږ نه مخکې. هغه د مونږ نه مخکې دی. Ahead of us. د مونږ نه مخکې. Get up. د get up مطلب دی پاسه. مونږ وایو که نه چې پاسه ودرېږه. Get up. پاسه. Stand still. سیده ودرېږه. کوږ مه ودرېږه. سیده ودرېږه. Stand still. سیده ودرېږه. First of all. د ټولو نه مخکې. زه تاسو ته د ټولو نه مخکې یوه خبره کوم نو تاسو به دا سنټنس هم ډیر اورئ. First of all. د ټولو نه مخکې. All is well. ټول ښه دي. یو هم بیمار نه دی. ناروغه نه دی. ټول ښه دي. All is well. ټول ښه دي. Now stay there. اوس هلته ودرېږه. اوس راځمه که راغلې نو خرابېږي. اوس هلته ودرېږه. Now stay there. اوس هلته ودرېږه. Show them more. د show them more مطلب دی دا نور هم وښایه. یار دا سیزونه خو ډېر زبردست دي. دا نور هم وښایه. Show them more. دا نور هم وښایه. صحیح ده. Get ready quickly. زر تیار شه. ناوخته کېږي. زر تیار شه. Get ready quickly. زر تیار شه. Have a seat. کېنه. په ولاړه دې ځان مړ که. کېنه. Have a seat. کېنه. Make an effort. یو کوشش وکړه. ته یو کوشش وکړه یار. Make an effort. یو کوشش وکړه. بیا که اخیری سنټنس درته زه ووایم Time is up. وخت ختم شو. Time is up. وخت ختم شو. یعنی مونږ سره اوس د کلاس وخت ختم شو. هم په دې ځای باندې زه د نن ورځې دا کلاس پای ته رسوم او بل کلاس به راوړم ستاسو دپاره. ما هم په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ او زما به هم تاسو ته دغه دعا وي چې چرته هم یی الله مو ښاد ساته، آباد ساته او بریالي ساته. د لوی الله پامان. والسلام.